څه د کمال شعر د ملګري لیکل چې دا ځینې خلک چې بېوسه وي نو ښه وي، دا ځینې خلک چې بېوسه وي نو ښه وي، خدایان ترې نه جوړېږي چې اختیار ورځي په لاسه. زه د خپلو ارمانونو ذمهوار یم، ما د خپلې ځوانۍ ډېر ازار اخیستی. یا خو په ما کې سړیتوب نشته، سړی به نه یم، یا خو دې ځینو ته ادب اډو چاقولی نه دی، او زما د خولې خندا او خاموشي بزدلي مه ګڼه، سم به دې سم کم تا ته ډب اډو چاقولی نه دی. د ماشومتوب باران مې یاد دی، ټولې جامې به مې باران ته لمدې شوې نه. غم راته د زړه تکلیف پیدا کړلو، درد مې چې په زړه راځي خوب نه راځي. عادت شوی مې د هره شپه یې ګورم، بند نمبر او ستا زړې زړې مسجې. په خوله را سره خاندي خو نیتونه یې سم نه دي، په خوله را سره خاندي خو نیتونه یې سم نه دي، دا ځکه مې د بعضو خلکو نه زړه تور دی. مطلب پرست یې راته ټولو ښودل، زما د ترجیب دا کمال زنده باد. نوم به یې نه اخلم، بدل به یو نه اخلم. څه زبردست شعر دی یار چې څه به درته وایمه د ستړي ژوند، څه به درته وایمه د ستړي ژوند، غم پسې بس غم دی او دردونه دي. مینا ژوند مینا مذهب دی، مینا عقل نه مکتب دی، مینا لویه فلسفه ده، دا د زړونو حادثه ده. که په دې زه کافر کېږم په خپل کفر به خوشحال یم، زما یار زما ایمان دی، زما یار زما سجده ده، د جانان سترګې چې نه وي. مینه حسن باندې نه ده، که بلال په تا مین شو نو ستا حسن ستا دلیل دی په بلال چې ته مین شې، دې کې لویه فلسفه ده. ما به له هر چا سره مینه او خندا کوله، ما به له هر چا سره مینه او خندا کوله، دلته کې خلک مطلبي وو، ما ته څه پته وه. دومره یې ستړی کړم هجران ته مې هیرې وکړلې، او بې حاله داسې وم چې ځان ته مې هیرې وکړلې، او باران چې بش نو د تلو د اراده وکړله، باران چې بش نو د تلو د اراده وکړله، ته ماتل نه کړلې باران ته مې هیرې وکړلې، او زما په مخ کې مزدور ته بد ارادې ووې، زما په مخ کې مزدور ته بد ارادې ووې، زړې رامات کړو کلي خان ته مې خیرې وکړلې، او زما د تلو راتلو خبر چې ورکوي رقیب ته، زما د تلو راتلو خبر چې ورکوي رقیب ته، ستا د کوڅې هغه دربان ته مې هیرې وکړلې، و اجازه سر مې صداقه کړله جانان له سترګو. دا شعر د عمران خان د پاره، منګ کا پندر ته په سر باندې تړلې، منګ کا پندر ته په سر باندې تړلې، ته صرف غږ کوه عمران خانه مونږ تیار درته ولاړ یو. په مونږ یې خپله زندګي اور کړله، نوم د جانان خو دې بیخي خاورې شي. مونږ هغه مرغان خپله له پنجرې ازادوو، کوم مرغان چې نورو سره د پرواز شوق لري. لږ هوښیار شه ښاغلیه، خلک تا سره نه ستا د ښه وخت سره ملګرتیا کوي. زه څه شی ما دا صرف ما ته پته ده، دنیا والا صرف اندازه شي لګولی. سرټیټي خو د سره ایزده نه ده، سرټیټي خو د سره ایزده نه ده، ستا د غر په رقم رونه خدای راکړي. او شاته خبرې د کمزورو خلکو کار دی، شاته خبرې د کمزورو خلکو کار دی، ته خو را مخکې شه چې څومره زورور یې. نر سړی به دې په یو میدان پرې نږدي، بې غیرته درنه هر میدان کې تختی. کوشش صرف دومره دی چې څوک رانه خفه نشي،
کوم خلک چې زموږ کیسه کې نه دي موږ یې بیا سلزل کیسه کې نه یو. خلک ماته وایي ته ډېر بد یې خو باور وکړه زه بد نه بدترین یم. ډېر ښایسته شعر دی او مسافرو ته یې ډالۍ وي چې مونږه خو غربت ظالم راکړي له شیرین وطن یو. مونږه خو غربت ظالم راکړي د شیرین وطن یو. ته راته وایه د وطن مازدیګر سرنګې دی. ډېر ښایسته شعر دی او مسافرو ته یې ډالۍ وي چې مونږه خو غربت ظالم راکړي له شیرین وطن یو. مونږه خو غربت ظالم راکړي د شیرین وطن یو. ته راته وایه د وطن مازدیګر سرنګې دی. خدای خو دې زما له یاده وباسه خدای خو دې تر مرګه بیا راموله. او څوک په درته وګوري په بد نظر څوک په درته وګوري په بد نظر څومره بریتور یار دی ساتلی دی. او منافقت هم د دشمن سره هم نه دی کړی منافقت هم د دشمن سره هم نه دی کړی. د بنارس خلک یو ملګري باندې سر ورکوو جیو. زما شرافت زما کمزوری مګڼه چې برداشت کولی شم بربادولی دې هم شم. چا ته به خپلې سپایانې کوم لوپر یم بدعمله یم بس خبره ختمه. او زمنګ په محفل کې د دنیا خبرې نه وي زمنګ په محفل کې د دنیا خبرې نه وي. زمنګ محفلونو له دې مالداره نه راځي ګټه میم خپه نه را او شینده میم خپه نه را. د چا د کور نه منګ له ستیاره نه راځي. مونږ د چا په قدمونو پیره نه ځو زمونږ خپل ارادې او خپل منزل دی.